اللہ جل شانو کو رب العالمین نے قرآن کریم متعلق اللہ رب العزت فرمائی ہدل للعالمین. اللہ رب العزت دا تمام مخلوقات و رب دے پالون کے دے پرورش کو ان کے دے. اللہ رب العزت زانتا دا رب العالمین نسبت فرمائے لے دے. قرآن کریم تا اللہ جل شانہ صفت ورکڑے ہدل للعالمین. قرآن کریم آغا عظیم الشان کتاب دے چی دا تمام مخلوق دا بارا دا ہدایت ذریعہ دا. دا یو خاص طبقے سر تعلق نساتی چی دا عظیم الشان کتاب با دا یا دا عرب یا با دا عجم یا با دا مالدار یا دا غریبانا نا دا طول انسانیت دا بارا اللہ رب العزت دا ہدایت ذریعہ جوڑا کری دا. اور زمون استاذ محبوب پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صفت اللہ رب العزت ذکر کرے رحمت للعالمین. دا تمام عالم دا بارا تمام مخلوقات دا بارا اللہ رب العزت چکم دے رحمت جوڑ کرے را لے گئے. اور بیا اللہ رب العزت قرآن کریم کی نبی علیہ السلام تا فرمائی تا دے خلقو تا ہوا قل یا ایوہ الناسو اوے ورد چی اے خلقو ناس ویلش تمام انسانیت تا طول انسانانو تا خطاب ہوگا تا قیامت پر جسم را راتون کی دی دا ناس تا لفظنا قیامت پر جسم انسانان راضی و دی تیر شوی دی اگه طول تا شامل دی. انی رسول اللہ بے شک زودا پیغام ورکا چیز دا اللہ رسول یم الیکم جمیعا طول تا تر قیامت پوری. دا دی آیت کریمہ نا منتدا معلوم شوا چی نبی علیہ السلام آخر پیغمبر دے تر قیامت پوری. کپل سڑے راضی و دعوو کی دا نبوت او دا نبی علیہ السلام دا نبوت پر سلسلے کی مختلف و حیاتن و شکلون سرا خبر سرا مونگ تا مخی درازی چی مونگ دا آگی عقیدین سیو خبرداریو دا مونگ تا طول مسلمانان یو اجماعی عقیده دا دا دے دا پارا مونگ ہر صورت پانی آوازو چتو مال جان دا دے دا پارا لگو نو مونگ او تاسو لا پکار دی چې د دې عقیدې نه خپل ځان خبردار ساتو خپل اولاد بچي هغه د دې نه خبردار ساتو ځکه دا اهمه عقیده ده. ځکه چې د نبوت په عقیده کې معمولی شان زمونږ او تاسو اخوا دې خوا راځي نه زمونږ ایمان برقرار نشي پاتې کېدی زمونږ ایمان کامل نشي پاتې کېدی. د دې وجینا د عقیده زکول په خپل باندې خپل اولاد ته خول دا د هر چا ذمہ داری ده. مسلمان هغه د هر جماعت سره تعلق ساتي چې دا عظیم عقیده لپاره موږ په هر میدان باندې سيو ولاړیو او څومره خلک راځي حکمرانان راځي په هر څوک وي دا غي چې څومره فیصله کوي دا غي خلاف مونږ چې کوم دې په هر فورم باندې خپل आवाज وجتو نو دې عقیده لپاره به مونږ مجاهدین ان شاء الله العزیز جوړیږو. الله رب العزت دې عمل کو توفیق نصیب